علیکم السلام. کتون کو تا خصوصا د واوا سټوډیو پروډکشن دغه خلکو ته واضح کا چې څومره هدا پورې تاسو دلته په دې کریم گارڈن سیول کوارټرو کې خپل فیسیلیټی ورکوي. جی مو کوخه فیسیلیټیز ورکو اسپیشلی یتیم بے سہارا خلکو لپاره چې کم مطلب مون سره مطلب ډیر غریبانه اندسي کنه یتیمانه نه مطلب چاوس نه دومره نوغه لپاره مون اسپیشلی ڈسکاؤنٹ مطلب یہ دمر جی مطلب خپل خرچی کے منہ سرا خپل طرف نہ ولاڑ منہ خدمت ہم کو آگے سرا خپل ارینجمنٹ ہم کو سرا مننا کتون کو سنگ چدی د یتیم خبر اوکڑا دلتا یو خبر مات را یاد شو چې په تیر ورځو کې زمونږ د پښتو ژبې یو نوموړې آرټیسټ چې د ژوند په واوا سټوډیو پروډکشن کې خصوصا د دغه شاهجان یو خبرې سره یو خبر را یاد شوه چې په تیرو ورځو کې یو سندرغاړي د پښتو ژبې ډېر خدمت یې کړی دی او بیا نن هغه سندرغاړي د یو مقامي هسپتال کې د خپل علاج هلې ځلې په کارډیالوجي وارډ کې ادا کوي. خصوصا واوا سټوډیو پروډکشن چې دی د هغې په وساطت باندې د بهر هیواد افغانستان نه ورته ډونیشن لنچ شو او د واوا سټوډیو پروډکشن چې کوم سینئر چې کوم ډایریکټر ادا سیدا خان هغې په وجه باندې د هغې په ګوتو باندې د قدرمندو کتونکو واوا سټوډیو پروډکشن ڈائریکٹر سیدا خان یو ویڈیو د دغه مقامی سندرغاړي په یو مقامی اسپتال کې وایرل کړی و او دغه ویډیو د مختلفو ملکونو کې په مختلفو هیوادونو کې خلکو کتل. خصوصا په افغانستان کې زمونږ یو ستر سندرغاړي نغمه بی بی هم یو ځانګړی خدمت کوي د پښتو ژبې. کله چې هغه د خپل فیسبوک په شیشه باندې د دغه سندرغاړي تصویر لیدلې ده نو نیخ په نیغه یې دغه سندرغاړي سره رابطه کړې ده او د هغې اکاونټ ته یې پیمنټ لیږلې دی. دا کریډیټ چې رسي واوا سټوډیو پروډکشن ته رسي. ولې چې واوا سټوډیو پروډکشن همیشه دپاره د ویلفیر هغه ځانګړی خدمت کوي چې همیشه دپاره دغه شانتې د فنکارانو د آرټستانو او د سندرغاړو او د شاعرانو د ادیبانو هغه پیغامونه راوړي او خلکو ته یې مخې ته ږدي. راځئ په دغه مهال باندې زمونږ شاهجان صاحب سره هم خبرې وټو شولې او د دغه الکریم گارډن سیول کوارټر خیبر پښتونخوا پېښور دغه ستر منیجر اسلم صاحب سره هم زمونږ خبرې اترې وشي. هیله لرم چې دا پروګرام به ستاسو ډېر خوښ شوی وي. بجای د دې چې واوا سټوډیو پروډکشن همیشه لپاره کلتوري غونډې ادبی غونډې او دغه شانتي لیکوالي غونډې مخې ته راوړي او هغه اډورټایزمنټ هم مخې ته راوړي چې هغه ستاسو د ژوند روښانه سباوون ګرځي. د دې سره ستاسو کوربه متی الله تاسو اجازه غواړي. واوا سټوډیو پروډکشن د الله پامان. وعلیکم السلام. بالکل خیریت دی. کتون کو تدا واضح ہے کہ خصوصاً چی تاسو کم واوا پروڈکشن سٹوڈیو کی واوا سٹوڈیو پروڈکشن ہمیشہ دو پارا نموڑے پر اگرامو نخل کو تاوڑا نکی تاسو پتا حال کے سوم رہا دا پوری فیسلیٹی ورکو ہے. جی مون خخ فیسلیٹی ورکو اور پہلا خود واوا سٹوڈیو پروڈکشن شکریہ دا کوم چی اگری تسی ویلفیر پروگرامو نا مطلب ارینج کئی مثال مون سارا مختم پروگرامو نا کری داسی او بل چې کوم دی هغه ندی شکر گزار یم داسی دا پروګرامونه را مخکې کوي یتیمانو د پاره او مطلب چې کوم بے سہارا خلک یې هغه د پاره.